سلام علیکم ملګرو دی سایډ لچ د ل ویډیو ښکار نو دا د شادي حال ویډیو نه نه د ولی می ویډیو ده نه دا سیدا غټ پروګرام ویډیو بلکې دا د مریم نواز د جلسی یو ویډیو ده مریم نواز لومړی جلسه چې کوم وا ټوټلی فلاپ شي و دا ځل مریم نواز سوچو کو پاکستان مسلم لیگ نون پټای چې کوم مطلب یو ټریک ازماو کو چې دا عوام چې کوم دی د همیشه موږ په بریانیانو باندې اوټ راکړی راشنن ول غټ پروګرام ک دی ګونه په خکړیو ډیر غټ پروګرام کړو دی جلسی لا تاسو لپاره دی ویډیو کې ښکار چې سومره غټ پروګرام شوی دی د جلسی ده پاره نو زمون کوم چې کوم د ګوره دا خو یو صحیح کی ده کنه چې یو قومي هغه ته اوګه کی هغه د مطلب د ګرنۍ په وجه باندې ایله رزق نه ملاویږي نو هغه بیا ازادي د ذهن نو زی بیا رزق واړي ایله چې ته یو ځکه مطلب دوه آپشن ورکه چې ازادي لري په کار د رزق ته په کار د روټۍ د په کار د نو یو روټۍ طرف لږی ځکه چې دومره ښکار شي وي دومره غریبۍ زپلی وي دومره مهنګۍ زپلی وي چې ازادي باندې سکے او مولا بس دغه روټۍ د خوراک ملو شي ازادي زمون نه په کار دا صحیح جی نو دا غرنګ زمون معاشر چې کمره د مهنګۍ په وجه باندې دومره مطلب خراب شوی دا چې اوس دې جلسې له بتاسو کتلی دا جلسې بتاسو ګوري بیا چې دې له سمره خلک زید سره پاره بزی درې خوراک د پاره بزی خلک په دان سر خپل بچی بوزي چې راځي بس خیرات ته او په کار هم دا سمره هم زماره ویډیو ملګرو لرسی عموما دا ویډیو خردو کې په کار و خو پښتانه هم سمره په کې پی کې کې کشر تر مسلم لیگ نون جلسې کې یو د غرنګ پروګرامي نو زید بادب ولزی نه خوراک ته کوي خامہ خاته خوراک کوي په دې زمون حق ته او دا خوراک چې کم دی دا زمون د ټیکسونو په پیسو باندې ای چې کم کرپشن کړي دا سوله میاشت چې دی په پاکستان کوم حکومت کړي ای چې دوی سومره پاره بونو کرپشن کړي دا هم دی د پاره کړي دی چې موږ به دغه پیسې بیا په الیکشن کې مطلب اوراوو جی الیکشن کې بچانه په پیسو ټونه خلو چرته به جلسې کو چرته په پروګرامونه وی چرته به داسې ولی می کو نو هغه کرپشن هغه پیسې زمونږ هغه پیسې زمونږ د ملک هغه پیسې چې کم ده هغه په دې جلسو کې لګي نو د خبرې مقصد مې دا رې چې دا خوراکونه د تاسو کوي نو دا په مونږ باندې حرام نه دی دا حلال دی چې اوټ چې تاسو ور چاله ورکوي خدای دې جلسو له خوراکونو د پاره صرف ور دی ادای بڑخ کیږي چې مونږ له خدای دنیا عوام راغله په میډیا باندې بخپل یو دغه خي خو بس صرف خوراک ټایم لور دی خوراک ته کوي او ایست ته را پاسېړو ته تقریرونه مکرونه ما وري ا تقریرونه چې کم نه پرې تقریرونه باندې په دې خبرو باندې په دې خله باندې د ټول عمر د پاکستان عوام نه به وقف جوړ کړي دي او د پاکستان عوام هم دی له په دې خوراکونو په دې بریانیانو باندې پنجاب کې ټونه ور کړی دي جی ډېر افسوس خبره ده ګوره دومره غټ پروګرام یو طرف ته ملک مهنګۍ ته وګورئ او بل د دومره غټ سیټ اپ کول په دې باندې به لکونو روپۍ لګېدلی جی او که دا لکونو روپۍ کدې ولو یو غریب لی ورکه نو بیا به خوله چینګه نیولي بیا غریب لی نه ورکئ خو دې ځای کې دی د خپل سیټ اپ خپل یو نوم دپاره یو میډیا دپاره یو ښه تصویر جوړولو دپاره دی لکونه کروڑونه روپۍ لګی خو د پاکستان د غریب عوام مطلب چا سره هیڅ فکر هیڅ ټینشن نشته دی ډېر د افسوس خبره ده دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ چې هر یو کس لورس او چې کله هم داسې پروګرام صرف خوراک لور دی تقریر لمو ور دی بس د خوراک ټیم نوٹ کوي یو ملګری لګی چې د خوراک ټیم شي بس ایسته په ټول مجلس ور دی ټول یاران دوستان په ور دی پروګرام کوي او ایسته تر پاسای جی ډېر زیاته مننه وسلام.